موږ نیاګانو نیکونو غنم خوړلی دي؟ نه، دی غنم نه دی خوړلی. ګوره دی یو بل څیز خوړلی دی چې هغې ته وربشې ویلی شي، بارلی. اوس که موږ د هغی سره کینو او ورته ووایو چې ماما تاسو ټایم کې دا شوګر، دا بلډ پریشر، دا شوګر د بیماریانې وې، دا ډایبټیز، ای به موږ خو دا څیزونه نه پیژنو، دا خو هغه ټایم کې نه وې. یا خدای پاکه بیا موږ ته دا مسلې ولې راغلي دي؟ دا د دوه وجوهاتو نه راغلي دي. یو د موږ خوراک بدل شو، هغه چې کوم خوراک کړی دی هغه خوراک زموږ نه دی، او ورسره زموږ نقل و حرکت ودرېدلو، زموږ حرکت ولاړ دی، خپې او لاسونه زموږ ولاړ دي. هغې د وجې موږ ته د شوګر دا مسله سپیسیفیکلی ډېره زیاته راغلې ده. په ساینس کې به نن یو ټکی وایو، دغه ټکی د خپل خوراک سره د دې موازنه کوو او دغه ټکي ته وایي ګلایسیمیک انډیکس. اینه تاسو تپوس وکئ چې دا څیزونه تاسو خوړلی دي یا دا شی خوړلی دی، دا څه شی دی؟ چیني دی، دا زموږ د انغرۍ یو حصه ده، هر انغري کې دا شی پروت دی. دا ډایسکرایډ دی، ډایسکرایډ. دا که زه کټ کما مزید مات کما نو د دې نه به مونوسکرایډ جوړ شي، هغې ته ګلوکوز ویلی شي، دې ته سکروز وایي چې موږ په انغریو کې کوم شی پروت دی دا سکروز دی. او که دا زه ګلوکوز کما مزید کټ کما، دغه ګلوکوز به زما جسم بیا استعمالوي او خوراک ته نه جوړوي. اوس دا ګلوکوز په هر خوراک کې پروت دی، چا کې لږ چا کې ډېر. خو اوس به خوراکونه کتل غواړي چې په چا کې څومره ګلوکوز پروت دی. نو ګلایسیمیک انډیکس باندې نن خبره کوو چې دا وپېژنئ، نو دا به ستاسو په کار راشي. شاید تاسو ته به دا خبره چا نه وي کړي. ګلایسیمیک انډیکس دې ته وایي چې یو خوراک دی، په دې کې شوګر پروت دی، خوږوالی پکې پروت دی، که هغه الوګان دي، که هغه روټۍ ده، که هغه سپینه ده، که توره ده، چې هر څه دي، خو هغې کې شوګر پروت دی، ګلوکوز پکې دی. د خوراک ولا شوګر په څومره تیزۍ سره زما وینې ته داخل شو او په څومره تیزۍ سره زما د وینې شوګر وختلو، دې ته وایي ګلایسیمیک انډیکس. اوس که د یو خوراک ګلایسیمیک انډیکس سیوا دی، نو مطلب دا ښه خوراک نه دی، او ته دا خوراک بار بار استعمالوي، نو دا ښه خبره نه ده. او که د یو خوراک ګلایسیمیک انډیکس کم دی یا درمیانه دی، نو دا ښه خبره ده که ته دغه څیزه په خپل ژوند کې راولې. ګلایسیمیک انډیکس د دې د 0 نه والا 100 پورې نمبرې دي، او د ټولو نه زیاتې نمبرې پکې چا اخیستې دي؟ ګلوکوز اخیستې دي. ګلوکوز یعنې پیور ګلوکوز چې کم دی. زه خوراکونو کې ګلوکوز ګورم که نه، اوس که مې پیور ګلوکوز راواخیستو او ډایرکټ مې وخوړلو، نو خو د دې 100 نمبرې دي که نه، ډایرکټ یعنې ټاپ پرچه د ټاپ کړي ده. اوس چې زه څه شی هم راخلم، که چټني راخلم، که الو راخلم، که پیاز راخلم، که روټۍ راخلم، که بسکټ راخلم، نو هغه به زه د دې سره موازنه کوم، ځکه چې د 100 نمبرې دي. نو زه به بیا هغه بل خوراک ګورم چې کوم موازنه ورسره زه کوم. که د هغه 100 نمبرې وي، 10 وي، نو خو د هغه لو دی ګلایسیمیک انډیکس. زه تاسو مخکې د نمبرې هم ښایم. او که د هغه نمبرې سیوا راوخواتې 100 سره ملته جلته دي، نو مطلب دا چې د هغه ګلایسیمیک انډیکس سیوا دی. ښه، اوس موږ دلته کې ګورو د ګلایسیمیک انډیکس موازنه کوو. لو جی آی هغه خوراکونه چې د هغې ګلایسیمیک انډیکس کم دی، او هغه خوراکونه چې د هغې ګلایسیمیک انډیکس درمیانه دی، او هغه خوراکونه چې د هغې ګلایسیمیک انډیکس ډیر زیات دی، سیوا دی. تاسو به اوس ګورئ چې موږ کم خوراک خورو. لو جی آی یعنې دا پلي چې کوم دي که نه، د دې ګلایسیمیک انډیکس کم دی، د دې 9 نمبرې دي، په 100 کې 9 نمبرې پلي اخیستې دي. او ورپسې چې کوم موږ راشو بارلی، دا هغه خوراک دی چې کوم به زموږ نیاګانو نیکونو د مشرانو خوړلو. ای غنم نه دي پېژندلي، په اختر کې هم غنم نه دي خوړلي. د هغې ګلایسیمیک انډیکس دی 25 او ورسره هغوی پټیو کې کارونه هم کړي دي، منډې ترړې وهلي دي. یو خو د هغوی معدو ته داسې خوراک ننوتلو چې د هغې ګلایسیمیک انډیکس 25 په 100 کې 25 نمبرې صرف اخیستې دي، او ورسره هغوی نقل و حرکت هم ډېر زیات و، نو ځکه هغوی د شوګر د بیماریانو نه بچ شوي دي. ورپسې چې کوم د کډني بین د سره لوبیا چې کومه ده، د دې هم ګلایسیمیک انډیکس ډېر کم دی، 40. ورپسې دالونه دي 28. ورپسې پی چې کومې دي 40 پورې د دې ګلایسیمیک انډیکس راځي. ورپسې چې کوم ماسته دي د دې هم 40 راځي. درمیان کې چې دا کوم خوراکونه دي، د دې درمیانه ګلایسیمیک انډیکس دی. مونږ که فروټس وګورو نو 500 پورې د دې نمبرې دي. دغسې کیلې 500 پورې په فروټس کې دننه چې کومې راځي. بل براون رایس، دا سرې وریژې چې کومې دي، یو سرې وریژې وي، یو سپینې وریژې وي، د دې 60 پورې د دې ګلایسیمیک نمبرې اخیستې دي په 100 کې. او چې کوم دا سره وړه دي، مونږ لکه کورني وړه چې کوم دي، د دې تر 60 پورې ګلایسیمیک انډیکس دی، دا درمیانه دي.
که موږ راشو خطرناکو خوراکونو ته چې د هغې ګلایسیمیک انډکس سیوا دی او آیا دا خوراکونه موږ کله کله کوو که نه هر وخت یې کوو، نو دا تپوس هم د ځان نه وکئ. د ټولو نه په د روټیانو موټیانو کې د ټولو نه سیوا چې کوم ګلایسیمیک انډکس دی هغه ګوره د سپینې روټۍ دی. د سپینه روټۍ یا د بیکرۍ کې چې دا کوم وړه استعمالیږي دا سپین د دې په سلو کې دی دا اخلي 15 نمبرې 15 نمبرې دي د سپینې روټۍ. او اوس تاسو چې سهار راپاسې سپینه روټۍ، غرمې سپینه روټۍ، ماسخوتن سپینه روټۍ، حرکت پکې هم نشته ده، بیا پروت وو موږ دومره حرکت هم نه کوو. ورپسې چاولې د سپینې چاولې دا موږ بار بار خورو، د دې هم دغه دی 80 نمبرې دي ګلایسیمیک انډکس د شوګر سره د ګلوکوز سره وګوره څومره نږدې پراته دي. او ورپسې پیپسیان وغیره چې دا کوم شوګري ډرینکس دي د دې هم ګلایسیمیک انډکس 80 دی. دا د ټولو نه خطرناک خوراکونه دي د ګلوکوز په حواله سره. که دا خوراکونه اوس یو انسان بار بار استعمالوي، موږ په سپینو روټۍ کې پیدا شو، په سپینو روټۍ کې مړه شو. ته چې 40 کاله 3 ټیمه دا شی استعمالیږي چې د دې 15 نمبرې دي په ګلایسیمیک انډکس کې، نو یعنې ستا وینې کې شوګر لیول چې کوم دی زر راوچت شي د سپینې روټۍ سره یا د سپینو وریژو سره یا د دې سیزونو سره. چې زر راوچت شي نو مطلب دا دی چې پنکریاس ته اوس اډر ډېر میلاویږي چې ډېر ګلوکوز راوباسه، انسولین راوباسه، زر انسولین راوباسه. او دا چې دومره رفتار سره د انسولین راوځي نو 500 کالو کې یا 40 کالو کې انسان ته د شوګر بیماری ولګي. او بیا د شوګر سره تړلې شوي ډېرې بیماریانې دي، دی خپلو کې پړي غانډه شوي دي، د بلډ پریشر، د زړه د بیماریانو، د رګونو د بندشو، د دې ټولو غوټې جوړې شوي دي د شوګر سره. ځکه چې شوګر یو میټابولیک ډس آرډر دی، دا موږ پرون خبره کړې وه. دا د دې های ګلایسیمیک انډکس د دې خوراکونو د استعمال د وجې کېږي. موږ که خپلو مشرانو ته وګورو نو هغوی دا شی استعمال کړی دی، د دې 25 نمبرې دي. او موږ اوس څه شی استعمالوو؟ موږ دا شی استعمالوو، د دې 15 نمبرې دي. نو ته د 15 والا شی استعمالوې او حرکت دې ورسره نشته دی، او هغوی د 25 نمبرو والا سیز استعمال کړی دی او ځان یې مړ کړی دی په پټیو کې، نو هغوی ته شوګر بیماری نه وه او ته اوس په 30 په 40 کالو کې د شوګر مریض شي. دا ټکی زده کوئ، دې ته وایي ګلایسیمیک انډکس.